او حالات وړاندوینه چې د سنتیګریډ په کچه اټکل شوې ده. نن کابل مادا تودوخې لوړه درجه 3.3 ټیټه 14 درجې. سبا کابل مادا تودوخې لوړه درجه 4.3 ټیټه 19 درجې. نن ننګرهار د زوریز د تودوخې لوړه درجه 4.3 ټیټه 23 درجې. سبا ننګرهار لمر د تودوخې لوړه درجه 15.3 ټیټه 22 درجې. نن کندهار لمر د تودوخې لوړه درجه 21 ټیټه 13 درجې. سبا کندهار لمر د تودوخې لوړه درجه 21 ټیټه 6 درجې. نن مزار شریف لمر د تودوخې لوړه درجه 9.3 ټیټه 22 درجې. سبا مزار شریف لمر د تودوخې لوړه درجه 6.3 ټیټه 25 درجې. نن هرات لمر د تودوخې لوړه درجه 6.3 ټیټه 21 درجې. سبا هرات لمر د تودوخې لوړه درجه 6.3 ټیټه 22 درجې. نن پېښور تیز باران د تودوخې لوړه درجه 4.3 ټیټه 22 درجې. سبا پېښور لږ باران د تودوخې لوړه درجه 15.3 ټیټه 22 درجې. او همدارنګه کوټه نن وریز د تودوخې لوړه درجه 6.3 ټیټه 19 درجې. سبا کوټه کله لمر کله وریز د تودوخې لوړه درجه 8.3 ټیټه 19 درجې. دا و د نن او سبا ورځې د هوا حالات وړاندوینه چې د سانتیګریډ په کچه تاسو ته وړاندې شوه.